تل تعلیم ته نو کوم وخت چې بیا دښمنانو د تخریب کارانو دا وس موټر نشانې کړې دي تعقیب کړې دي دا غټ اوبوس غټ پورې ورته تیارې کړې ده چې موټر پر راغلې دي د ریموټ د کار پر اخیستې چې پټن کړې دي پټایې Bugün de telefonum yok. Ben de telefonum yok.